سلامونه او احترامات. سهار سهار دی، 5:30 بجې دی، او نو روان دي. څوک بس سر راوتي، هڅه خو څوک نه راوځي. دا جفلیه ده، دوبی سطوه جفلیه، مخامخ پارک ده، مخامخ پارک ده و سره خلق زیاتره ده. و بجی لگو پیدا سے ڈوٹی 6 بجے چبھی کال لپ یہ دو کڑے نہیں شو درو لے بل کس سے بچ درو چھوٹے ترین کے اگر اجا گاڑی چوتھی بوزی بقالة ده بار 5 روپے لکھلی 5 درم لاڈی لو روپے دیزی لائف دا دے سہر بابا سے روٹین دائی چا 6 بجے 5 بجے 4 بجے دین سٹارٹ علی جوٹے لے بلار شی پا دے ٹیم نباد بیا تقریباً سہر 6-4 بجو والا بیا مالک دو وقت رازی 2-3 بجے رازی سوک جو پاتلار شی جو آغا 4 بجے 5 بجے 6 بجے دے ٹیم کی رازی کمرے کی کینٹین میں دعوا پر ریسٹ ہو لگی جان سے ہی کیا گئی نا بات بیا سالنی پکی سوکھ سکے سوکھ سکے دو سر گرین سٹی ریسٹورینٹ دے آنجا واجا آتا دبی سوڑ شیڑی تو سا ڈر رہا ہے دے لات تمازی گر دے پانیوں نے سٹارٹ والی رہنے سر نبیا انہوں نے کہا دھا پڑی دا جفلی ہے، دوبئی کی دا جفلی ہے ساری مالی دا موسم دیر خیست دے ماشاءاللہ دوا کی کئی زین خلق و سواد کرو داموس اور دست کے دست اگری دلدہ ڈیری دی ¿Qué
اوس پرته خپل زیو سکیورټي روم دی د ساري نه مخان یو ډیر بدلی نه ټول سو ورزش کې سو نه وي دا دوبی ده د قم دا به بیا جفلی دا به زمون دا اسکول بسونه دي هذا بقدر من مباني من مبان بقشته دي هذي لازم نقول دي هذا بقدر هذي مزي جازة تراكي ده الله